په یوازې ځان له دې ښکلا سره څنګه کیدلی شي؟ څنګه ژوند کولی شي؟ څه خورې څه څکې؟ زه خپل او خپلوان نه لرم، خو ډېر شکر دی د دې وړتیا لرم چې کار وکړم. تېره شه. مروه جانې، ستا حالت خو ماته هېڅ خو نه ښکاري. ګورم خو ټول یو ډول شیان ښکاري. ستا د خاوند په نصیب کې نه کور شته، نه شتمنۍ شته، نه موټر شته. بیچاره نصیب ډېر خراب دی. څه شوي؟ دې کار ته وګوره. په خپل خاوند ډېر پام کوه خورې. خاوند په یوې ښځې برید کوي. داسې ښکاري چې هغه ښځه هم ورسره اړیکې لري او خاوند یې درنه اخلي. ما خو درته وویل. توبه وباسه لورې، د خدای لپاره ته دا خبرې له کوم ځای نه کوې؟ د دې ښځې خاوند موټروان دی، په سختۍ سره ژوند کوي. هغه له بلې ښځې سره څه کار لري؟ چیرته ځې؟ پیسې خو دې راته رانه کړې. زه دومره زحمت وباسم ته داسې کار کوي؟ والله چې ډېر شرم دی. مېرمنو، له دې نه وروسته چا چې مخکې پیسې رانه کړې د هغوی فال نه ګورم. نوي ګاونډی، ستا فال هم وګورم؟ نه ژوندی اوسې، زه نه غواړم. زه په داسې شیانو باور نه کوم. موږ غواړو چې صحرا مېرمنې ته ستا لاندې پوړ په کرایه ونیسو خانم شاه. سمه ده خورجانې، هر وخت چې تاسې غواړئ. تاسې څه وخت کډه کوئ؟ موږ هسې نم ډېر شیان نه لرو. زوی مې دی د لیسې زده کوونکی او یوازې یم. زده کوونکی دی؟ نه هغه خو یو لوی سړی دی. ته لیونۍ شوې جلۍ؟ د څه شي لوی سړی دی؟ هغه یو وړوکی هلک دی. نه شکران خورې، بخښنه غواړم. که یوازې وای کومه خبره نه وه. دا خو لوی زوی لري، کور ورته نشم ورکولی. هغوی سم زده کوونکي نه دي، تښتېدلي دي. مدیر صاحب، د هغوی په حالت تاسې هم پوهیږئ. مخکې مې هم وویل د هغوی لپاره اسانه نه ده. د هغوی فکر خراب دی. موږ له هغوی نه د ښه چلند تمه نشو کولی. اوهو، زده کوونکي ټول همداسې دي. که موږ له ټولو سره نرم چلند وکړو نو بیا خبره خرابېږي. زه سبا ته د ډسپلین د کمیټې غړي راټولوم. زه هڅه کوم چې د یافا او د اوزګې په اړه یو پرېکړه وشي. که زه نن داسې یو کار ونه کوم نو ډسپلین له منځه ځي. مدیر صاحب رښتیا وایي، خو په داسې حالت کې د ډسپلین کمیټه کولی شي چې ستونزه حل کړي. دا چې هغوی چیرته دي موږ نه پوهیږو. تاسې وایئ چې د کمیټې غړي راټولوم، هڅه کوم چې د هغوی په اړه یو پرېکړه وشي. که اجازه راکوئ. زه د کلونو تجربې په اساس خبرې کوم ښاغلی سلیمه. ته تر اوسه ځوان یې. سمه ده چې په خپل مسلک کې وړتیا لري، خو زده کوونکي سم نه پېژنې. سبا له کوم ځای نه پیدا کېږي بیا دلته راځي. که نن موږ هغوی ته سزا ورنکړو بل ځل ته هغوی له دې نه لوی کار کوي. ستاسې غوندې فکر نه کوم. په اجازه مو. اجازه نشته. سبا ته زه د کمیټې غړي راټولوم. که ته هم سبا ته چېرته لاړ نه شې او همدلته واوسې ته به هم خبر شې. واخله ګرانې، دا ستا خوښېږي؟ زړه ته مې نه کېږي. بې ځایه ناز مه کوه، واخله نو. زړه ته مې نه کېږي. ته نو راځه ما او ته بالکن پورې لاړ شو. ګوره ځوانه، تېر ماښام مې هم درته ویلي وو ما له تا نه یوه هیله درلوده. هو وروره. ډېر ښه. اوس نو وخت راغلی چې زما هیله پوره کړي. سمه ده، هر څنګه چې غواړې. که ته نه غواړې چې ویې کې نو کومه ستونزه نشته، زه یې خپله کوم. یعنې زه په تا فشار نه راوړم. داسې هم کېدلی شي تا له موږ سره ډېره مرسته وکړه. زه هم باید له تا سره مرسته وکړم. ژوندی اوسې.
په هر حال زه اوس ځم هغه مال تا ته راوړم ته هم په خپلې خور پام کوه له دروازې او کړکیو نه لرې واوسي چې موږ ته کار پیدا نه شي صبر وکړه ښاغلی سلیمه صبر وکړه په نږدې وخت کې به پوه شې چې ته له چا سره ځان وښیې ژوندی اوسئ والله چې نن په ګرځېدو ډېر زیات ستړي شو سمه وکړه کور مو ونیوه پوښتنه مه کوه له سهار راهیسې داسې کور نه دی پاتې چې موږ نه وي لیدلی باور دې کېږي آن خانم شاه علي پالماکه کور یې ورنه کولوري ښه نو اوس تاسو څه کوئ څه به وکړي ګرانې البته چې یوه چاره پیدا کوو تر څو چې ځای پیدا کېږي موږ کره دې اوسي ښه خبره ده بل چېرته اوسېدلی نه شم داسې نه ده په هر حال په اجازه دې موږ ځو لورې کور مو همداسې پرېښی په موخه مو ښه شه ځان ډېر مه ستړی کوئ ژوندی اوسې لورې ښه وخت ولرئ نیسان له همدا اوس نه ډېرې جامې اخیستې زویا البته چې هوسې راځي زه ډېر دې ته ځورېږم چې د هغې هیلې به له خاورو سره خاورې شي ګوره زویا شکر دی موږ ایمان لرونکي انسانان یو او موږ په خدای توکل کوو دا کومه معنا نه لري چې موږ له خدای نه ناهیلې شو وځورېږو څه چې د خدای رضا وي هغه ته غاړه ږدو زویا رښتیا وایې ترورې رښتیا وایې خو زه نه پوهېږم چې څنګه یې ورته ووایم یعنې نه پوهېږم ډېره سخته ده سخته ده خو ته مجبورې چې ورته یې ووایې هغه نوره نشي په تمه کولی زویا البته چې یوه ورځ خبرېږي هله زویا نور نو زړه مه ځوروه له هر څه نه مخکې لومړی نیسان ته حال ووایه سمه ده شکران ترورې نیسان کوم شیان دي چې موږ کره پاتې وو ما هغه راوړل لورې ښه دې وکړه ژوندی اوسې خو تر دې ځای په زحمت شوې هیڅ زحمت نه دی لورې نور نو تاسې په خدای سپارم ژوندی اوسې افا زه په هغه سړي هیڅ باور نه لرم دا څه معنا لري دا چې هغه له موږ سره څه کوي ته یې نه وینې ته ولې پرې باور نه لرې زه پرې باور نه لرم زړه مې هیڅ ارام نه دی پوه شوې همدا ځای د ښوونکیه ته هم دلته په تماشه موبایل مې راکړه الله الله د څه لپاره پلار ته مې زنګ وهم چې زنګ ووهې څه به وشي ته څنګه داسې خبرې کولی شې افا
زه غواړم پلار ته مې زنګ ووهم. وروسته ورته بیا زنګ ووهه. وروسته زنګ نه وهم. زه غواړم چې همدا اوس مې پلار ته زنګ ووهم. زه هم وایم نه کېږي. سمه ده. سلیم ښوونکی دی. سلیم ښوونکی راغلی؟ څنګه راغی؟ دا ځای څنګه پیدا کړ؟ دروازه خلاصه کړه په اوبه شو. یفا اوسګه زه پوهېږم چې تاسې دننه یئ. ولې ډارېږې؟ سلیم ښوونکی موږ ته هېڅکله هم زیان نه رسوي. نه پوهېږم اوسګې. که ته یې نه خلاصوې زه یې خلاصوم. زه تاسو ته ډېر ښه خبر لرم. هیله کوم ماته غوږ شه. زه له دوی سره کار نه لرم. تاسې څنګه راغلی یئ؟ څه کوئ؟ اجازه راکړئ چې خپله دنده ترسره کړو. تاسې خو ما سره ژمنه کړې وه. اوسګه ایفا باور وکړه چې زه خبر نه وم. اوس هم وایي چې زه خبر نه وم. کیدای شي څه اوسګه هغه ورته ویلي هغوی زموږ نیولو ته راغلي. یفې باور وکړئ ما نه دي راوستي. نور نو هڅه مه کوه چې موږ وغولوي ښوونکیه. زموږ د نیولو لپاره دې هغوی دلته راوستي. موږ ته دې دروغ وویل. نه ایفا دوی ما نه دي راوستي. په ما باور وکړه. داسې څنګه کولی شي؟ ما په هغه باور کړی و. اوس نو څه کوو؟ لکه چې هر څه ختم شول. هېڅوک موږ نشي جلا کولی. له ما سره راشه. هیله کوم پام کوئ. موږ نه غواړو چې هغوی ډېر وډار شي. هغوی له دې نه ډېر نشي ډارولی. اوس نه پوهېږم چې هغوی سره څنګه خبرې وکړم. موږ خپله دنده ترسره کوو. ښاغلی سلیمه موږ غواړو چې هغوی ته زیان ونه رسېږي. تاسو لکه چې په دې نه پوهېږئ. په دې ډول له هغوی نه ساتنه کوئ ها؟ په دې ډول مرسته کوئ؟ نو دا چلن مو پای ته ورسوئ. زه خو وایم چې زموږ کار تاسو نور هم ستونزمن کوئ ښاغلی سلیمه. ګورئ مهمه خبره ده هغوی راتلونکی دی او زه په دې کار کې ډېره تجربه لرم. ستاسې دنده چې ده نو زما دنده هم ده. ما د هغوی باور هم له لاسه ورکړه. تاسې دا ځای څنګه پیدا کړه؟ هیله کوم زموږ کار مو ستونزمنوئ. هغه بلې خوا ته هم وګورئ. اوسګه یفا زر کوئ ځوانانو دروازه خلاصه کړئ. خدای دې ووهي. ولې ودرېدلې؟ اوس به راشي. زر کوه مخکې شه. ایفا زه ډېره ستړې شوم. ډېره ډارېږم. مه ډارېږه اوسګې چې موږ یو ځای یو. له هېڅ څه نه مه ډارېږه. له پلار سره مې بیا نشو لیدلی. ایفا همت ولره. که ته همت له لاسه ورکړې زه به څه وکړم. زه ژمنه کوم چې هېڅ هم نه کېږي. لږې پیسې پیدا کوو له دې ځای نه ځو. فکر وکړه ته زه پلار مې داسې یو ځای ته ځو چې هېڅوک مو پیدا نه کړي. زر کوه وزغمه. علي زویا ما ته زوی مه وایه. فقط دا خبره د حالت بدلولی شي. پوهېږم چې په دومره اسانۍ نه کېږي. دا چې څه احساس کوې پوهېږم. ته څه پوهېږې چې زه څه احساس کوم؟ دلته موږ څه کوو ها؟ ته دلته د خدمتګاره په توګه راغلی یې. زویا ته څه ډول خبرې کوې؟ که دوی موږ ته ځای نه وای راکړی موږ به له څه حالت سره مخ شوي وو. ته دا وایې چې زه دروغ وایم؟ له کومې ورځې نه چې راغلی یې ته پخلنځي نه وځې. هر څه چې موږ ته راکوي په بدل کې کار کوي. همدارنګه ویلي دي وو چې یو نوی ژوند پیلوو.
همدې ته نوی ژوند وایي چې یو کور ته پناه ویسو او بل کور ته پناه ویسو. هر څه دی چې وویل هغه ټول دروغ وه. کاش چې زویا دا ته څه ډول خبرې کوې؟ لږ ارامه اوسه زویا. زه نور له تاسې نه د کومې مرستې تمه نه لرم. تاسې ټول موږ سره ډېره مرسته کړې ده. موږ نور نو ستاسې مرستې ته اړتیا نه لرو. علي په داسې غوسې سره په احساساتو سره کومه ستونزه نشي حلېدلی. همدارنګه ته نه وینې چې مور د ستا لپاره څومره ځورېږي. نور نو زه نه غواړم چې دا خبرې واورم. هېڅ هم نه غواړم. پوه شوې؟ هېڅ هم نه غواړم. نور نو بس دی. هر څه ځان ته حد او اندازه لري. دا هلک په ارامه پرېږدئ. ته د هغوی خبرو پسې مه ګرځه. په اصل کې زه یو څه ووایم، زه له تا نه ملاتړ کوم. دا چې د مور خپلوانو دې له تا سره څنګه چلند وکړه په دې هر څه زه ډېر ښه پوهېږم علي زویه. زه مور دې څومره نیکمرغه ده چې ستا غوندې نر، غیرتي او زړور زوی لري زویه. عثمان کاکا بیا په ښه وخت کې راورسېدې. ډېره مننه کوم. زموږ له وسې چې څه پوره وي هغه کوو سهرا لورې. ته هم پرې فشار مه راوړه. هلک دی، زغملی نه شي. هغه به عادت شي، خو که په مینې ورسره چلند وشي کیدای شي چې خوی بدل شي. څنګه؟ تاسو وکړل ښاغلی عثمانه. زه دې هم حیرانه کړم. تا دا هر څه څنګه زده کړي؟ مېرمنې، دا دومره کلونه زه له چا سره په یو بالغ سر ږدم. په دري کې یو متل دی چې وایي خربوزه از خربوزه رنګ میگیره. څنګه؟ ښاغلی عثمانه، زه له تا نه متاثره شوې یم. دا خبره خو بیخي ښکاره ده. که غواړئ چې دا دروازه ماته کړو. سمه ده، ځکه چې اوس یو ځل مخکې هم داسې تښتېدلې وه. لږ نور هم په تمه کېږو. دا کار هغوی نور هم ډاروي. ځوانانو، نور نو بس دی، دروازه خلاصه کړئ. زویا دا کور شاته هم لاره لري. که غواړئ اخوا ته هم وګورئ. مورې موږ له سهار راهیسې هڅه کوو، ته اوس موږ ته وایي. په دې کور کې چې څوک اوسېږي پېژنې یې؟ څنګه یې نه پېژنم زویا؟ کاش نه مې پېژندلی. ولې؟ د رجایي په نوم یو کس ژوند کوي، له مصیبت نه ډک دی. معلومه نه ده چې کله کور ته راځي. زه نه پوهېږم چې هغه ځوانان څنګه دلته راغلي وو او دلته یې څه کول. تښتېدلي دي. څه وشول ښوونکیه؟ یفه او وزګه تښتېدلې دي. اوس څه کوو؟ مونږ باید زر تر زره هغوی پیدا کړو. ټولګه راځه. وای داسې چیرته روان یئ؟ پولیس راغلل. موږ هم هغوی څه پوه شول چې تاسې هلته یئ؟ کله چې ما سلیم ښوونکي ته کله چې زنګ ووهه ها؟ په هر حال په هر ځای کې تاسې لټول کیږئ. ستاسې له برکته زه هم. په هر حال زر کوئ پورته شئ. تاسې باید یو بل ځای ته بوځم. ته ولې دا کار کوې؟ ته ولې له موږ سره مرسته کوې؟ ځکه چې مرسته کول مې خوښېږي. که غواړې مرسته نه کوم. څنګه دې خوښه ده اغلي؟ څنګه دې خوښه ده؟ زر کوئ، وخت مه ضایع کوئ. موټر ته پورته شئ. خیرات دی احمده، بیا فکر کې ډوبې؟ فکر کوم وروره، فکر کوم چې څنګه به شي. څه به څنګه شي؟ دردونه ډېر دي، کوم یو یې ووایم. یو درد نوي خلاص شوی چې بل را پیدا شي. هر یو مې چې په یاد چې په فکر کې ډوبېږم. په هر حال ما څه کوې؟ ته هغه ځوانان پیدا کړل؟ پیدا مې کړل خو هغوی بیرته رانه ورک شول. ډېر ځایونه مې ورپسې ولټول وروره، نه پوهېږم چېرته لاړل. زه درته کوم څه کولی شم؟ زه باید هغه رجایي نومی کس پیدا کړم.
زموږ له سیمې څخه دی خو نه یې پېژنم. رجایي فکر کوم چې زه یې پېژنم. هغه خو سم سړی نه دی. هغوی له هغه سړي سره څه کار لري؟ پوښتنه مه کوه احمده. که هغوی همداسې په بې عقلۍ سره مخ ته لاړ شي له ګړنګ نه لاندې غورځېږي. لاس او پښې مې داسې تړل شوي چې هېڅ هم نشم کولی. اوس خو ښایي که نه لورې هغه نه پوهېږي. ته یې خبرو پسې مه ګرځه. زه ستاسې په وړاندې ډېره خجالته یم. ته ولې زموږ په وړاندې خجالته یې؟ د مور او زوی ترمنځ داسې خبرې راځي. مه ژاړه لورې. حسینم ته ډېره ځورېدلې ګرانې. سهرا ولې ژاړې؟ مورې څه شوي؟ د خانم شاکور نیولو ته تللي وو. هغه خو هغسې ښځه ده. بې ځایه خبرې وکړې. د دې خوارکۍ زړه یې خفه کړ. څه یې وویل؟ کومه مهمه خبره نه ده. له علي سره مې لږ جنجال وکړ. هغه خپله مور ځوروي. ښکاره ده چې نه پوهېږې. علي دا چې څومره په سختۍ سره راغلی هیر دې کړل. ما ستا د راتلونکي په اړه فکر کړی و. فکر مې کوه چې ته یو ډېر بریالی زده کوونکی خو ته اوس هغسې نه یې. ته اوس هغه علي یې چې خپله مور ځوروي. دا کار له تا سره ښه ښکاري؟ ته دا خبرې ځکه کوې چې مور مې تاسو ته شکایت کړی همداسې ده؟ هیچا له هیچا نه شکایت نه دی کړی. داسې ده؟ علي بالې احمده. سلیمه فکر کوم چې پیدا مو کړل. د رجایي او ملګري یوه پته راکړه. کله چې هغه کور کې نه وي نو هلته وي. سم د لاسه ځو. سمه ده وروره په موټر کې درځم. زویه څه خبره ده؟ کله چې راغلم بیا یې وایم مورې. الله الله. هغوی ورسره دي؟ دا چې بل ځای ته نشي تللی نو هماغه سره دي. سم د لاسه ځو. سلیمه چیرته؟ موږ له کار لرو اصلي. زه هم تاسو کور ته تلم. تاسو چیرته ځئ؟ کله چې راغلو بیا خبرې کوو. سهرا سهرا لورې. وبخې به مې نه اورېدل. سهرا ګوره زه څه وایم. زه چې له خپلو اولادونو سره جنجال کوم بیا هغوی ته د هغوی د خوښې خواړه پخوم. هغوی بیا سمدلاسه پخلا کېږي. زر کوه ته هم د علي د خوښې یو څه پاخه که. بیا وګوره چې زړه یې نرمېږي. خو زه نه پوهېږم چې د علي ډېر څه خوښېږي. خیر دی. چاکلیټ لرونکی کیک پوخ کا. چاکلیټ لرونکی کیک د هر چا خوښېږي. سهرا پوښتنه ترې وکړم؟ نه مې کوه. پرېږده چې حیران شي. زر کوه زر کوه. ترورې ترورې. سمه ده سمه ده درغلم. اوف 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 اوف. ستاسې له امله زما په کور کې پولیسو برید وکړه. اوس نو ما پسې هم ګرځي. زه اوس هغوی ته څه ووایم؟ څه ووایم؟ په رښتیا چې زه مو تباه کړم. وروره پولیس. څه؟ دا دې ځای پیدا کړم. تیر شئ تیر شئ. غلي اوسئ. افسر صاحب په خیر راغلی. خیریت دی؟ رجایي ته زه یم. موږ د افا اوزګه په نوم خور او ورور لټوو. پېژنې؟ پېژنم افسر صاحب. نو په دې به هم پوهېږې چې هغوی ستا په کور کې څه کول؟ هغوی زموږ د سیمې اوسېدونکي دي. هغوی راغلل ما ته یې وویل چې موږ د اوسېدلو ځای نه لرو او دا چې پلار یې په روغتون کې بستر و. زړه مې وسوځېده. ومې ویل چې دوی باید د باندې پاتې نه شي. بل دا چې هغه کور ته شو افسر صاحب. یعنې همدومره که زه به نور معلومات لرم زما دا دواړه سترګې دې ووځي افسر صاحب. کله چې زه خبر شوم حیران شوم. ومې ویل چې هغوی پسې والي پولیس ګرځي.
خیریه دې هغوی کومه ګناه کړې ده؟ که دا مو په ډاګه کړه چې تا له هغوی سره په تښتېدو کې مرسته کړې نو د قانون له مخې تا ته هم سزا درکول کېږي. نه افسر صاحب، زه له هغوی سره کار نه لرم، باور وکئ. په دې ورځو کې چېرته لاړ نه شي. که ستا په اړه مو کوم ثبوت پیدا کړه سم د لاسه دې حوزې ته بیا یو خبر اوسه. زرکوی را ووځئ. لاړل. و مو اورېدل که نه؟ ګوره زمریه، نور نو دلته نشئ اوسېدلی. سم د لاسه مې نیسي. سمه ده څه که وروره. صبر وکړه. اندېښنه مه کوه ورور دې په دې اړه هم فکر کړی. په یو بل ځای کې مونږ یو دفتر لرو، مجبور یو چې هلته لاړ شو. زرکوی ګوره زمریه، رجایي ورور دې هره ورځ له تاسې سره مرسته کوي، دا مه هېره به. خپله ژمنه دې خو نه ده هېره کړې. ښه ده. چای واچم ترورې؟ نه لورې ژوندی اوسې، ډېر مې وڅښه. ستاسو لپاره هم سخته ده. له کوم وخت نه چې هغوی راغلي شور ماشور او جنجالونه دوام لري. په رښتیا چې ډېره حوصله کوئ. نه داسې نه ده، هغوی خو زموږ میلمانه دي. دا عادي خبره ده. دومره جنجالونه خو کېږي. فکر کوي چې د علي لپاره اسانه ده؟ سمه ده، خو ته ډېره ستړې کېږي. ستا ګناه څه ده ترورې؟ هغه هلک څه ګناه لري لورې؟ هر څوک چې یو پردي ځای ته لاړ شي همداسې غبرګون ښایي. همدارنګه علي زما ډېر خوښ شو. که هغوی وغواړي هم زه یې نه پرېږدم. ستړی مه شې. ژوندی اوسې. چا ویل چې رجایي دلته راغلی وروره؟ تاسې نن هغه لیدلی یا پوهېږئ چې هغه چېرته دی؟ نه مې ده لیدلی. که مې لیدلی وي تاسو ته یې څه؟ په رجایي څه کوئ؟ ګوره دوه ځوانان ورک شوي. ایفا اوزګه هغوی د رجایي په کور کې وه. پلار یې خپل اولادونه لټوي او پولیس هم ورپسې ګرځي. باید سبا 9 بجې هغوی په ښوونځي کې واوسي. یعنې د هغوی راتلونکی لږ واک سره مخ دی. والله چې زه یو غریب سړی یم. زه په خپلو کارونو کې بوخت یم. زه په څه نه پوهېږم. ما ته مصیبت مه پیدا کوئ. ګوره وروره، پوهېږو چې هغوی د رجایي څنګ کې دي. که ته په څه پوهېږې او حال نه وایې نو ځان ته کار پیدا کوي، خبر اوسه. خپل خوږ ژوند د بې ځایه له مصیبت سره مه مخ کوه. ته څه وایې؟ ته پولیس یې؟ ما ته ګواښ کوې؟ ځه لاړ شه. اعصاب مې مه خرابوه. پرېږدی احمده پرېږدی. تاسې داړه ماران یئ. زینب لورې صبر وکړه، منډې مه وهه. زینب لورې صبر وکړه، منډې مه وهه. هی الله. مورې خورې نیسان لورې څه وشول؟ مه ورخطا کېږې، کومه خبره نشته. څنګه ښایې لورې؟ څه وشول؟ پښه دې بنده شوه؟ نه پوهېږم، لکه چې فشار مې ټیټ شو. اندېښنه مه کوه لورې، مور دې ښه ده. ته مه خفه کېږه. راځه دلته کښېنه. راځه. مرغه مې وغورځېده ترورې. واخله. موږ له تا سره ستونزه نه لرو، خو که ته په څه پوهېږې او حال نه وایې نو ځان ته به لوی مصیبت پیدا کړې. خبر اوسه. رجایي د پارکینګ غوندې یو ځای لري. کېدای شي هلته وي. په نور څه نه پوهېږم. ځئ لاړ شئ. ما ته مصیبت مه پیدا کوئ. وروره د خپل چلن لپاره درنه بخښنه غواړم. زما نیت دا نه و چې تا ووهم. یفا یفا ووایه موږ دلته څه کوو؟ موږ ولې د لیونیانو غوندې د سړي پسې ګرځو؟ څه وکړو اوزګه؟ بل ځای شته چې لاړ شو؟ ګوره هرومرو کومه خبره کېږي؟ زه هېڅ ارامه نه یم.
هیڅ خبره هم نه کېږي چټیات مه وایه اوس بله چاره نه لرو دا لاره مو چې نیولې په همدې لاره ځو ګوره دا سړی دا سړی موږ د دې سړي خبره منو ځکه چې مجبور یو وروسته بیا ځان ته یوه چاره پیدا کوو بل ځل ته بیا له ده سره نه وینو سمه ده پوهه نشوم څه وخت راغلی ما غوښتل چې تا حیران کم خو فکر کوم چې بریالی نشوم وګوره تا ته مې کیک پوخ که هغه هم چاکلیټ لرونکی ما ته وویله تا نه چا کیک غوښتی همدارنګه زه چاکلیټ سره حساسیت لرم ماته یې راکړه زه یې ګورم ماشوم مې ماته راکوي د دې پر ځای چې له موږ نه مننه وکړي اوس دا خبرې کوي څومره ښه ده موږ له ماشوم نه ساتنه کوو ماشوم مې تاسې زما ماشوم چېرته بیایئ ماشوم مې چېرته دی هغه څنګه دی ښه دی ما ته یې راوړلی شي غواړم غېږ کې ونیسم ښکلی کب سهرا هغه ماشوم مو له لاسه ورکړ دا ته څه وایې عمران خورې ماشوم څه وشول ماشوم مړ شو هغه راوړه سهرا خپل زوی غواړم زه خپل زوی غواړم سهرا آرامه اوسه خپل زوی غواړم سهرا غلی شه آرامه اوسه سهرا شکر وباسه چې ته ژوندی یې ماشوم حسن هم ښه نه و دروغ ته ماته دروغ وایې دروغ ته دروغ وایې دروغ زوی مې راوله آرامه اوسه هغه نه دی مړ شوی نه دی مړ شوی نه دی مړ شوی زویه علي کاش پوه شي چې په ما څه تېر شوي هر څه به سم شي تمځای خو همدا دی ته صبر وکړه زه یو ځل ودرېږه سلیمه وروره دواړه یو ځای ځو بس دی ترورې ستړی شوې زه اوس ښه یم ته خپل ځان ډېر ستړی کوې خورې په خپل ځای کې ارامه نه کښېنې والله چې زه د احمد رور پر ځای وای په تا ډېره غوسه کېدلم اصلې نشمه موږ کره پاتې کېدلی شي احمد هم نشته زه نه غواړم چې یوازې پاتې شم کومه خبره نشته خو بیا هم باید یوازې پاتې نشم ولې نه خورې سمه ده پاتې کېږم ترورې زه یې خلاصوم نیسان ته مې کیک راوړه اندېښمنه یم هغه څنګه ده ښه ده ګرانې څنګه به وي مهرباني وکړه
علي له چاکلیټ سره حساسیت لري. زما زوی له چاکلیټ سره حساسیت لري او زه په دې نه پوهېدم. کاش چې ما دا لاره هیڅ نه وای نیولې. ما ډېره لویه تېروتنه وکړه خورې. داسې ما وایه لورې د وخت په تېرېدو سره به ستا په نیت پوه شي. صبر ولره. داسې سمدلاسه مه خفه کېږه مه ناهیلې کېږه. او سهرا مېرمنې مه خفه کېږه. د وخت په تېرېدو سره به هغه پوه شي چې ته ورسره څومره مینه لرې. سهرا ترورې کیک ډېر خوند کوي. ما تیار کړه پخوې. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. څه ستونزه لرې؟ هیڅ هم نه، زه ښه یم وروره. هېڅکله مې ته دومره خفه نه وي لیدلی احمده. ما درته وویل چې د مازدیګر جمع ورکوم راځم، خو نیسان لږه ناروغه شوې وه، بیا د هغې څنګ ته لاړم. د امیندوارۍ دوره یو ستونزمنه شوې ده. احمده ورور ته دې حال ووایه. وروره زه تل خلکو ته وایم چې په تقدیر باندې راضي واوسئ. د مصیبت په وخت کې صبر ولرئ. خلکو ته مې صبر ښودلی، خو په دې یو باندې مې هم خپل نفس نه دی پوه کړی. کله چې څوک سخت حالت سره مخ شي بیا نه پوهېږي. دومره هیجان، دومره حواس. نیسان ډېرې جامې اخیستې دي، کور یې منظم کړی، خوشحالي کوي. ډاکټران وایي چې ماشوم روغ او جوړ نه پیدا کېږي. ډاون سندروم به وي. زه اوس څه وکړم وروره؟ خدای هغه خلق کړی، زه یې وژنم وروره. دا کار څنګه وکړم؟ هغه ګنجی هلک په ټولو ازموینو کې بریالی شو لورې. د پاچا له لور سره یې د واده کولو حق ترلاسه کړ او واده یې وکړ. خوشحاله ژوند یې په برخه شو. هغوی خپل مراد ته ورسېدل. کیسه هم لاړه خلاصه شوه. بیا سره بیا وایم مورې. سمه ده، نه ویده کېږې؟ که ویده کېږې نو بیا یې لولم. نور نو بس دی لورې، مور دې مه ستړې کوه. وګوره چې څو بجې شوي. ستا د خوب وخت نه دی را رسېدلی لورې؟ نن شپه مور سره مې ویده کېږم ترورې. زه اوس ښه یم ترورې. همدارنګه عثمان کاکا دوی به هم په تمه وي. ته اوس لاړه شه. زه هېڅ ځای ته هم نه ځم لورې. تر څو چې ته نه یې ښه شوې زه له دې ځای نه هېڅ ځای ته هم نه ځم. همدارنګه سلیمه او احمد هم تر اوسه نه دي راغلي. نه پوهېږم وروره، نه پوهېږم. کله چې هغه پیدا شو زه نه پوهېږم چې څه وکړم وروره. نیسان هغه خبره ده؟ نه، ورته مې نشو ویلی. وډار شوم، خو څو ځله مې نیت وکړ، خو ورته مې نشو ویلی. نه پوهېږم چې څنګه یې ورته ووایم وروره. سمه ده احمده، لږ ارامه اوسه. خدای لوی دی. ما له استادانو نه اورېدلي
کومه کورونه چې مایو ماشوم ولري هغوی دوه ګټې کوي. یوه دا چې مایو ماشوم د خپل مور او پلار د ګناهو کفاره ګرځي. دا چې مور او پلار په دا ډول یو امتحان صبر ښکاروي هغوی له ډېر ثواب نه برخمن کیږي. وروره تاسې کې همت شته احمده، خدای هم تاسو ته صبر درکوي. بې شرمې رزیلې ښځې. دا د معایناتو نتیجه ده. ګنجی هلک زه د ښار له یو زورور نامتو او ړوند دیو سره جنګیږي. څه خبره ده؟ نیسان صابر وکړه زه یې ګورم. سمله لورې کومه خبره نشته. اصلي لورې څه خبره ده؟ ترورې ماشوم مایوب پیدا کیږي. ډاون سندروم دی. هغه د سهار ترور زوی نه دی، د هغه غوند دی. لورې غلی شه، نور نو مه ژاړه، اوس به نیسان خبره شي. څه خبره ده ترورې؟ کومه خبره نشته لورې، اصلي بې پروایي کړې ده، په خیبنده شوې غورځېدلې، اوس ژاړي ته اندېښنه مه کوه. زه پوهېږم خو نیسان نه پوهېږي. زر ځان دې سنبال که چې داسې دې ونه ګوري. صحرا هره پرېکړه چې وکړه نو زه یې قبلوم. ما ته وګوره، ما ستاسې لپاره ډېر څه کړي، خپل ځان مې له ګواښ سره مخ کړه. تاسو د څه په اړه خبرې کولې؟ ډاکټر او معاینات مو یادول.